سلور شیرونه د رضوان پیدا سیبه ارشاد چې ژوندون مې د اوږو د پاسه بار دی او روان یم په ما پسې د خپل وجود هزار دی او روان یم د خپل تنهایی احساس مې نه پرېږدي علمه چاپېره بلا خلک دي ډک خار دی او روان یم او حالاتو د خطرو سره صدا رنګه بلد کړم دا وګوره په لاسو کې مې مار دی او روان یم حالاتو د خطرو سره صدا رنګه بلد کړم دا وګوره په لاسو کې مې مار دی او روان یم او بنګړو پسې ځمه خو هر چا ته داسې وایم په ښار کې مې وړوکي غونته کار دی او روان یم او غزل دی چې شوخي نه وه مستی نه وه خمار نه و قربان د ژوند په دغه لاره چرته یار نه و قربان او دې ښار کې د بارودو کاروبار ښه په ورجو دې ښار کې د ګلونو دکاندار نه و قربان او خدای هر څه راکړی خو بس دومره ده صاحبه په خپلو وسایلو مو اختیار نه و قربان مننه خدای ډېر څه راکړی خو بس دومره ده صاحبه په خپلو وسایلو مو اختیار نه و قربان او مازغو ویل دوه رنګیز شه منافق شه محترم شه مازغو ویل دوه رنګیز شه منافق شه محترم شه خو زړه مې د مازغو سره په لار نه و قربان او دا نور خو زه پردي وو ته خو یار وې که نه یاره دا نور خو زه پردي وو ته خو یار وې که نه یاره ستا هم په ما د سره اعتبار نه و قربان مننه دا نور خو زه پردي وو ته خو یار وې که نه یاره ستا هم په ما د سره اعتبار نه و قربان او تا دومره سزا ورکړه چې د ژوند لار دې پې بند کړه بابر به ګوره دومره ګناهګار نه و قربان بل غزل دی چې دا د راجمان بسمل صاحب ته ډالۍ وي وړې وړې خبرې درنې وې لکه غر وړې وړې خبرې درنې وې لکه غر والله د زړه د پاسه مې پرتې وې لکه غر او رواج او حیثیت د سماج بلها خبرې ترمنځ مو ښې غټې مسلې وې لکه غر او خاموشه به په خوله باندې هېڅ نه وې چې ولې راوړی یې په سترګو کې ګیلې وې لکه غر خاموشه به په خوله باندې هېڅ نه ویل چې ولې راوړی یې په سترګو کې ګیلې وې لکه غر او خوب وینم چې تښتو د ژوندون له وحشیته انخطې وې درنې راپسې خپې وې لکه غر او همالیا قراقرم ملکنډو ماهې پر غمونه د ژوند سمې سلسلې وې لکه غر او مقته ده چې د وخت د جبر قد دومره دنګ شوی و بابره وریځو ته یې څوکې ورنږدې وې لکه غر وړې وړې خبرې یې درنې وې لکه غر والله د زړه د پاسه مې پرتې وې لکه غر مننه ډېره مننه